عزیزان خبر خو هغه د غسل په باره کې روانه ده. د غسل خبرې ډېرې ضروري او لازمی وي، نو په هغه باره کې یو ډېر ضروري مسله درته وایم. مسله دا ده چې یو سړی بغیر د غسله دی، غسل نه لري. اوس دا سړی بغیر د غسله دی، دی ډوډۍ خوړلی سي، دی خوب کولی سي، دی یو مجلس کولی سي. د ده دپاره مجلس جایزه دی چې وي کې که یا راسي په کور کې یا بل بل ځای ډوډۍ تیاری ډوډۍ خوړلی سي. بغیر د غسله ګرځېده جایزه دی که نه دی؟ مخکې ما درته ویلي وو د الله رسول فرمایي چې تاسو کوشش دا کوئ چې د غسل وخت رالی، غسل بی ځایه مه ځنډوئ، غسل بی ځایه مه ځنډوئ. د الله رسول فرمایي هغه چاته د رحمت پرشته نږدې هم نه ورځي چې کم سړي باندې غسل فرض دی او ټیم هم پرت دی. دلته د لمانځه ټیم جینې تیریږي، دی ناحقه سستي کوي په دا خپل غسل کې، و داسې چاته پرشته د رحمت چې ده هغه نږدې نه ورځي. دا بل حدیث دی، بی بی عائشه صدیقیه فرمایي، د بخاری او د مسلم حدیث دی. بی بی عائشه صدیقیه فرمایي وای کان النبی صلی الله علیه وسلم اذا کان جنبا، چې کله به پیغمبر علیه الصلاه والسلام ته د فرض غسل خبره ورپیښه وا، یا چې به کله پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرض غسل کوي، نو په مابینځ کې به څه ټیم رالی، نو اوس په اراده یاکل، د ډوډۍ ټیم دی، د خوراک ټیم دی، د څښاک ټیم دی، نو اوس دغه بغیر د غسل شی خوړل یا څښل او یا نام یا پریوتل خوب کول دا جایزه ده که نه ده جایزه؟ عائشه صدیقیه فرمایي رضی الله تعالی عنها وایي پیغمبر علیه السلام به توضع وضوءه للصلاه، متفق علیه. پیغمبر علیه السلام مبارک برا ولاړ سو چې در څو به غسل کوي، تر هغه مخکې به صرف دا رقم اودس وکي لکه د لمانځه دپاره چې اودس کوي. موږ چې کله اودس کوو، د اوداسه څه مخکې توری ما درته ویلی وي چې موږ دی خپل څه کوو، پښتو توری دی مناسب نه دی ویلی نسمه، د هغه څخه معباد بیا موږ اودس وکړو. اوس چې دی اودس وکړي، ته ډوډۍ هم خوړلی سي، مجلس هم کولی سي، که د خوب ټیم ولو خوب درتلی خوب هم کولی سي، هیڅ مشکل هیڅ پریشانی نشته. حتی که یو سړی په بازار کې بغیر د غسل ګرځېدی هم جایزه ده، پروا نه لري. ګوره زما دا ټولې خبرې هغه خبرې دي چې هغه د حلال غسله سره تعلق لري او هغه د حلالو خبرو سره تعلق لري. که یو سړی راولاړ سوی په بدکاري باندې، مطلب دا غسل پر ځان فرض کړی وو، نو پر ده باندې لعنتونه ووري چې بیا کله دی په دغه د بدکاری د وجې بغیر د غسله دی، نو بیا هم د الله لعنتونه ورباندې ووري. صحیح سلو؟ یعنی دا ډیره ضروری خبره ده. یو سړی به وایي چې یاره بغیر د غسله ګرځه، بغیر د غسله. که یو سړی حلال غسل دی، یو سړی خپل حلال ژوند دی، یو سړی د خپل حلال کور سره ژوند کوي، اوس وده ته غسل ورپیښ سو، نو چې غسل ورپیښ سو، د غسل نه دی کړی، خالي اودس یې وکړي، نو یې ډوډۍ خوړله یا یې خوب کوي، که په مابینځ کې خدا نخواسته مرګ رالی، هیڅ پروا نه لري. ولې پروا نه لري؟ حلال خبره ده. دې مثال دی لکه سړی چې اودس نه لري، چې اودس نه لري هغه مشکل نه دی، خو ښه خبره ده سړی اودس ولري، ښه خبره ده سړی غسل ولري. که چیرې د غسل نه درلودی مړ سلو، هیڅ مشکل، هیڅ پریشانی، هیڅ ګناه د ده په سر باندې نشته. که یو سړی په حرامو کې پر ځان باندې غسل اړولی وو، اوس د لره مرګ رالی، نو دا ډیر خطرناکه مرګ دی، دا ډیر بیکاره مرګ دی، او دا ډیر بدنامه مرګ دی، او دا د عذاب وړ مرګ دی. د داسې مرګ څه به پناه غواړو چې الله داسې مرګ مه راکوې چې پر ما باندې غسل فرض وي، یواره ما غلط قدم اخیستی دی، دا غلط قدم څخه ما بعد بیا بل غلط قدم پسې اخلمه، د هغه قدم څخه ما بعد زما
ژوند تمامیږي. دا ډیره د افسوس خبره ده. نو بي بي عائشه صدیقیه فرمایي وای کله به پیغمبر علیه الصلاه والسلام اذا کان جنوبا چې کله به د غسل ضرورت ورته و نو اوس په اراده ان یاکل د غسل څخه مخکې زه ډوډۍ وخورم خوراک وکم چشاک وکم او ینام یا زه پرېوزم نو توضا وضوءه للصلاه داسې اودس یې کوي لکه د لمانځه دپاره چې سړی اودس کوي. پوه سولې؟ یو بل اسانه مثال به درکړم. مثال دا دی چې کله روزه ده په روزه کې و چاته د غسل ضرورت ورپېښ سو اوس د غسل ټیم مطلب یي یا بنی دی پېشلمۍ وکړي نو چې پېشلمۍ یې وکړي خوراک یې وکړي د غسل نه درلوده هیڅ مشکل نشته وو هیڅ پریشانی نشته خو صرف یوه خبره دا پکې پرته ده چې ته راولاړ سه اودس وکړه. دغه اودس چې دی هغه ډېر لوی شان لري. دا اوداس چې کوم اجر دی کوم ثواب دی کوم حکمت دی هغه ټول الله رب العزت و تا ته په دې کې درکوي او اږدي. اوس یو بله خبره درته وکړه. خبره دا ده چې بعضي خلک به د ازما پر خبرو اعتراض وکړي. شته څه داسې خلک شته چې هغه ناواقفه دي ناخبره دي او څه داسې خلک دي چې هغه اسی د دین دښمنان دي یا د دین دښمنان نه زما دښمن دي. نو زما دښمن دی په بل شي باندې نسي کول. راولاړ چې دی ماته وایي چې دا خبره تا وکړه دا دروغ ده. حالانکه حال دا دی د بخاري او د مسلم حدیث دی. اوس پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک به بغیر د غسل کله کله پاتې و. اوس دا زموږ فکر وایي چې یاره بغیر د غسل ګرځېده خو موږ ته تقریبا نیک وو. هر سړی کوشش دا کوي. دلته پیغمبر علیه السلام مبارک ولې کوي؟ غسل بیا نه درلودې ډوډۍ بیا خوړله غسل به نه و بیا به مطلب بدولو دا ولې؟ لویه بنیادي وجه دا ده چې پیغمبر علیه السلام یوه نمونه ده الله رب العزت موږ ته راکړې ده. اوس دا پیغمبر علیه السلام مبارک چې دلته دغه کار وکړي چې د غسل ځای دی وی نه کوي دا په دې وجه چې د امت لپاره اساني جوړوله چې تاسو پریشان کیږئ مه. کچیر یو ورځ پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک مطلب سبول مولی چې وسولې مشکات حدیث دی نو بیا اودس وځنډوي نا وخت یې وکړي. حضرت عمر فاروق پښتنه ځینې وخت پر موضوع یې مسم وکړله ولی یا رسول الله نن دې ناواله د کار وکړي ولولې والپخوا به تا فورا اودس کوي نن دې اودس وځنډوي. پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل دا و تاسو ته درښایم چې فورا اودس کول ضروري نه دي. فورا اودس اوس دلته پیغمبر علیه السلام بغیر د اوداسه یو آنم نه ګرځېدی لیکن د امت د سبقه دپاره راولاړ سو دومره قدر ټیم بغیر د اوداسه وګرځېدی چې حضرت عمر فاروق ورته وویل یا رسول الله دا ولې؟ وسولې په دې خبره سر خلاص شو. بل خبره دا ده پیغمبر علی اسلام د خپل امت سره ډیر شفقت مهرباني درلوده. د الله رسول فرمایي زما زړه دا غواړي چې زه د ماخستان لمونځ وځنډوم. نا وخت یې کوم هوغه مثلا اوس پر اته نیمې نه بجې دي په کم نه بجې جومات دي د ماخستان وایي زړه مې غواړي چې دا جومات زه هغه یوولس نیمې دولس بجو ته ورسوم چونکې د خلکو دپاره ګراني ده نو یې نه رسوم. د الله رسول فرمایي زه پر دې وبېرېدم. مال داسې نه چې دا مسواک د هر اوداسه یا د هر لمانځه دپاره ضروري او لازمي سي زما د امت دپاره څومره مشکله خبره ده. صحیح سلو هغه بل حدیث دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک عبدالله ابن عمر سره روایت دی وایي د اسلام په اولنۍ شپو کې غسل چې به پر چا واجب سو اووه واره به غسل کوئ او واره به غسل کوي بیا د غسل کېدی. دا غسې د چا به کپړې مرداري سولې اووه واره به پرینځلې. د غسل منځونه پنځوسو دا د ابو داود حدیث دی پنځوس منځونه وو. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام عبد الله ابن عمر فرمایي وای فلم یزل رسول الله صلی الله علیه وسلم یسأل حتى جعلت الصلاة خمسا وغسل الجنابة مرة وغسل الثوب من البول مرة رواه ابو داود. پیغمبر علیه السلام والله ته دومره زاری وکي خواستي وکي چې الله ته د اسانی معامله وفرمایي زما د امت سره بیا الله رب العزت دا مطلب حکم راواستوي چې پروا نه لري غسل پخوا وواره وو وسې یواره کوه. پر یوار پر ځان یوار اوبه اچول دا فرض دی. درې واره اچول دا سنت دی. نو که اوبه نه وي بیا یواره پر تا ضروري ده پر ځان اوبه واچو. که اوبه وي یواره خو فرض سو دا دوه واره چې نور تور سره وکړي دا یې درې دا د پیغمبر علیه السلام مبارک طریقه سو. پوه شو په خبره مې سر خلاص سو. دلته اصل خبره چې دا هغه د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم مهرباني او شفقت دی. نو په دې وجه بیا الله رب العزت د پنځوسو بجای لمنځونه
پنځه کړلو د اوو بجای چې غسل به وواره کېدی هغه یې یو کوي دغسې پرینځل د کپړو د بل بل غراواخل هغه یې یو کوي نو چونکې دا یو واره پرینځلو باندې خوشی نه سپا کېږي نور خرابېږي نو راولاړ سه یو وار دوه واره نور اوبه چې وڅڅوه بیا به هغه شی چې دی هغه سپا شي دا ولې دا جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم موږ ته فرمایلی دي نو معلومه دا سوله چې بغیر د غسله که چیرې که نر دی او که نور په کور کې کار دی سالن پخېده دی ځای جارو کېده دی کپړې پرینځل دی یا نورې نورې خبرې دی هیڅ پروا نه لري هیڅ مشکل نه دی هیڅ پریشانی نه ده او بیا که چیرې مطلب د غسل ځای رالی بې ځایه سستي پکې کول دلته لمونځ درڅه ځي دلته جومات درڅه ځي دلته مطلب روان یې په سفر باندې روان یې نو ښه خبره دا ده چې ژر کوشش وکړه دا خپل غسل چې دی هغه پره کړه او هغه وکړه هغه بل حدیث کې بیا راځي ام سلمه فرمایي رضی الله تعالی عنها دا وای پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک به څنګه وو عن ام سلمه قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجنب ثم ينام ثم ينشب ثم ينام رواه احمد پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک ته د غسل ضرورت وو پیغمبر علیه السلام پرې وته خو بیا وک بیا راپورته سو بیا به پرې وته بیا به ورسته راپورته سو ورسته بیا غسل وک ما درته ویل غسل ژر کول ډیره ښه خبره ده او کې وځندې پروانه لري پیغمبر علی السلام مبارک چې دا کم کول دای د امت ته اسانی د پاره کول دا شنو چې نعوذ بالله پیغمبر علی السلام ته دا پاکی ګران کارو غسل ګران کارو او دس ګران کارو د پیغمبر علی السلام د پاره لوی خبره مهرباني و د خپل امت ته پاره لوی خبره دا و چې د دې د پاره مشکل او پریشانی چې دا هغه را نسی او دې پریشان نسی الله رب العزت د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم لحق خلاصون خونو نستا الله دی مجتمع پی وکی الله دی مجتمع پی وکی دا خبر ختم شو بل خبر دادا چې د ابن ماجه حدیث دی پیغمبر علیه الصلاة والسلام منع کړی دا نها ایم تشیت احدنا کل یوم دلا رسول فرمای تاسو هر ورځ سرونه مجمنځوي پیغمبر سم فرمایل هر ورځ سرونه مجمنځوي ولې مجمنځوي هغه وجه دا ده چې کله یو سړی په خپل ځان اخته سلو نو په خپل سنگار اخته سلو نو بیا به دی بل کار ګر سره نه لري ما سوا له خپلو بیشتانو سره او دا خبره د محمد رسول الله مبارک دا شی رښتیا ده چې ما او تا ته ما شام کړی وای په خدای قسم که دومره زما وستا و مخته درېدلې وای لکه هغه څور لسوه کاله مخکې چې وکړل ولې ورسه وګورئ زموږ ته د سکول ځوانان راواخلئ د کالج د یونیورسټي ځوانان راواخلئ په طالبانو کې د مدرسې طالبان راواخلئ کم سړی چې په خپل ځان ډېره ګوته وایي پښتانه وای په ځان ډېره ګوته وایي هغه الک به اکثره د تعلیم سره ډېر شاته را روان وي ورسه وګوره هغه ډېر لیکه پړه چې کوم دی هغه ویلو والا چې کوم دی هغه محنتي الک هغه خپل ځان هېر دی هغه خپله پړایي خپل تعلیم خپل سبق خپل یونیورسټي خپل کالج خپل اسکول خپل مکتب خپله مدرسه خپل ټیوشن په مخه اخیستی دی هغه په دا نه دی خبر چې ته زما د سر بیشتان به څنګه یا به څنګه الانګې د الله رسول فرمایي تاسو څه کوئ تاسو د سر د بیشتانو خیال ساتئ نو خیال ساتل دا دی چې تیل پر لګوه خیال ساتل دا دی چې څنګه مطلب بیشتان غټېدل یوه خوا بله خواته کېدل هغه برابره وه ابو قحافه د ابو بکر صدیق بابا و پیغمبر علیه السلام لري راوستي چې ایمان یې راوړی دا ژر مرې ډېر سره یوه خوا بله خواته د سر بیشتان ولورسه دا ژر یې ور برابره کړه سر بیشتان ور برابر کړه او داغسې نکرج ور باندې ولګوه صحیح سلو نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي چې هر ورځ نو ته دا مه کوه چې ته بل کار نه لرې بس خالص ځان سنګاره یې دا زموږ ته هلکان نه دي خاص کر ټیک ټاکران راواخله چې دی ټوله ورځ لکه زنانه په خپل ځان اخته دی حتی پوډر پر مخ باندې لګوي په غاړه کې پوډر لګوي دا غسې پر خپلو شونډانو باندې هغه سرخه چې کومه بې ادبي د ډېره معافې د زنانو شی هغه لګوي په غوږ کې کوچنی والی چې دی هغه لګولی په غاړه باندې کوچنۍ غاړګۍ چې د هغه زړولی یې په لاس باندې بنګړۍ کړی یې یا کله کله یې هغه بیشتان غټ کړی بیا یې شاته تړلی یې الله اکبر ای پوس نرې که نرې د نارینهتوب چمبکه یې که نرې د نارینهتوب چمبکه ګوره چرګ دی چرګ ازان کوي
او بل بیا څه کوي هغه بیا اګي ور کوي اوس که چیرې هغه اګي والا را ولاړ سو اذان یې شروع او اذان والا را ولاړ سو اګي یې شروع کی نو بیا خبره چپا ده و دلته یو سړی ته خو الکی ته خو نارینه یې ته خو نر یې تا ته دا چیش در پیښ شوی دی که ته وایه دا خو نوې زمانه ده نوې زمانه دنیا ولاړه تر سپوږمۍ یې ځان ورسوئ هغو په بنګړۍ نه دی رسولی هغو په غاړګۍ نه دی رسولی په سپین پوډر و په دا لپسټیک چې کوم بولي په دې نه دی رسولی د نوکانو په غټېدو یې نه دی رسولی هغو تعلیم وکوئ هغو شپې په کالج یونیورسټي کې ورته کولی چې سبقان یې ویل ته ټوله ورځ په پارکو کې در باندې تېره شوه ټوله ورځ په شاپینګ سینټرو کې در باندې تېره شوله ټوله ورځ د خپل سینګاره نه یې خلاص ټوله ورځ له موبایله نه خلاص چې ته ټیک ټاکونه جوړوې لوی کوشش دې دا دی چې زما خلک ډېر سي دا خو انسانیت نه دی یار ته خو ګوره هغه یو د قندار یو سړی د چا سره ولاخته او کار یې کوي چې کار یې کوي بیا هغه ته یې وویل چې ته مطلب یا ما در سره شریک کړه په دې کاروبار کې یا مطلب تنخواه او شی را بړاو که یا را زیات کړه هغه ورته ویل یاره که ګزاره کوې د هغه ګزاره وکړه که نه یې سره خلاص شو ده ورته ویلې ګوره زه هم آینده لرم زه را روان ژوند زه هم لرم خو زه به م یا به کور یې یا به بچان یې یا به در یې یا به ور یې یا به مطلب کار و کتار یې څو تر څو به زه مزدوري کوم دلته به څو تر څو ته دغه ځواني داسې تېره یې نو سبا خو چې ته را ځوان سولې ستا د واده مراسم وسولو ستا د بچانو ته څه چم کوې تا ټیم ټوله په کالج یونیورسټۍ کې مور و پلار خو دی تللی دي کالج یونیورسټۍ لره او تا څه کول نن نتیجه کوم ځای ته را ورسېدله نو د الله رسول فرمایي څه وایي وای وای نها ایم تشت احدنا کل یوم دل رسول فرمای داسې بنکو بالکل بنکو چې مطلب هر ورځ مش سرون جمنځو بس بغیر د دې بل کار نه لرو الګي دل رسول فرمای د بیشتانو ډیر خیال ساتي و هر چاته شایسته بیشتان ملاوی جم نه چې ملاو سلو بیا نو داسې مکو چې ته بل کار نه لرې منځ در صفات د تلاوت تر صفات د کار در صفات د روزګار در صفات د ژوند در صفات د غسې د جهان مطلب جانداری در صفات دی بس بیشتان هر سات کئی انداره و گوره هر سات کئی یو جای اغا مرداره جمنز نی پرتا یا تکتور اغا را واخلی هیوی چش دی خاص کر از مرد وزیرستان والا لو لوی بیشتان دی انتا دا دیو رسم دی رواج دی دا و چش دی یو سړی سنگینه نه دی سنگینه زبطی تیو مثال دار کن جاپان چی کم موتران جوڑ کری دی یا جاپان کم مطلب موبایلان جوړ کړی هر چا چې جوړ کړی که یو سړی را ولاړ سي آیفون نه دی دا آیفون چې کوم هغه څه شی بول نه نه کاپی نه دا چې را غونډې پوښونه دا آیفون پوښ په واغونډې په دغه پوښ باندې دی آیفون کیش نه کیش دلته دا ته چې را ولاړ سولې سنگینتوب جاپان شایسته موټر جوړ کړی دی هر څه یې پر خپل طبیعت ور کړی دی که یو سړی را ولاړ سي جاپانۍ بتۍ جن وباسي خپل ور ولګوي انټیکټران چې وباسي خپل ور ولګوي شاته دغه رقم بریک بتۍ را واخله دغه شي نور نور نو هغه شخون کوي ګوره انسان نارینه الله سنگین پیدا کړی دی دروند پیدا کړی دی دا چیش دی هیو څه خبره ده چیش دی ته په ځان باندې خبر یې یعنی دا ستا بچان به څه وایي چې دا اوس رقم بیشتان دي نو د الله رسول فرمای ګوره معنا دا نه ده چې ته د بیشتانو خیال ساتي نو هر ورځ ورته جوړېدلې بل کار نه لري د ورځې یوه ګنټه خالص تا پر بیشتانو تیریږي د الله رسول فرمای دا چې مکوا دا د غفلت علامه ده دا غافل یې سړی دا اخرت یې دی دا خپل عبادت یې دی په خپل ځان باندې اخته یلان کې دا کارونه د زنانو دي او دا د شوزو دي نو د زنانو د شوزو کارونه د نارینه سره یو زره خوان نه کوي او بل ابن جوزی فرمای و یو ورځ پیغمبر علی السلام مبارک لره میلمانه رالو چې میلمانه رالو وفد رالی پیغمبر اسلام مبارک په خپل کور کې وو نو نږدې آینه نه ولا اندار نه ولا پیغمبر علی السلام مبارک چې وتی سنت طریقه داغه د سړی کور سوځي په آینه کې وګوره خپل ژره وګوره خپل لنګوټه وګوره خپل لونګۍ وګوره خپل خولۍ وګوره خپل هغه زمرد وزیرستان والا چې کوم پکول دی هغه وګوره وی ګوره ځان برابر کښې نه سړی په ځان نه خبر صحیح ده کله کله بټنان چا پتړلې کله کله څنګه کله څنګه نو پیغمبر علی صلاتو و سلام چې کله د باندې وروتی هغه مټکه چې کوم بولی منګی چې کوم بولی دا پروتی پاره کې وبدې پیغمبر سم مبارک رالی په دا وبو کې داسې کتل د خپل ژره مبارک خپل لنګوټه مبارک برابر کړ بیا وروتی صحیح سلو سنلو یې خبره ده څومره انتیکه خبره ده نو لهذا د نارینه سره چې شخوان کوي سنگینوالی شخوان کوي دروندوالی شخوان کوي سپکوالی خوان نه کوي
بیا چې دا که مالکان سپکتوب کوي دمتوب کوي بیا ادبیک کوي داسې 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 ډانسونه کوي داسې اتن خو نه نور ته وایي اتن خو زموږ د پښتنو شدرنه او سنګینه خبره وه دا خو نورې خبرې سولې ته به په کمپیوټر یې کوي هیوی څه شي دی تا ته جهان ناست دی دا ستا د عزت د خرابېدو دی نه دی چې دا ستا عزت اوس دی درش کوي یا عزت تر خرابوي تا په کوم ترتیب ناست بیا چې کله کله یو سپین ږیری سړی غورځي کله کله یو صوفي غورځي ډېره بده خبره ده ګورئ یو سړی ژره لري غلط کار وکړي نو خلک ورته وایي ګوره ستا پر چهره خو داسې زبردسته د پیغمبر علیه السلام مبارک ژره ده هغه سنت طریقه ده ته ولې دا چم کوې اوس ګورئ په دې کې دوې بدنامۍ راغلې یوه ستا بدنامۍ راغله بل د محمد رسول الله د سنتو بدنامۍ راغله د دې سنتو د بدنامۍ سزا و چا ته میلاویږي نو لهذا الله رسول فرمائي سواي وينها ايام فاشطة احدنا كل يوم اي بكار دانا ده چه هر ورز سڑي پخبرو بيشتانو اختاي هر ورز برش و جمنزور تاني ولي ده هر ورز تيل دي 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 سيه سنو ده سي مكه ويدا ده غافل سڑي علاما ده ده غفلت تي كتسم بيشتان دير لوي نعمت تي نظر تمالي فاروق بزمانه كي يو جوان شد جواني الله ورکڑي والا نو بيو پزنانو كي ده دير ذكر كي ده په زنانو کې به تقي امین رحمه الله لیکلی دی د ده ذکر به ډېر کېدی بیا حضرت عمر فاروق را ولاړ سو دا ځوانې را وغوښتئ چې را وې غوښتئ بیا د ده سر ور وخرئ سر چې ور وخرئ هغه تر پخوا نور ښایسته سولو تر پخوا نور ښایسته سولو اخر حضرت عمر فاروق را ولاړ سو رضی الله تعالی عنه دا ځوانې له ښاره وویستئ ول په آینده کې چې زه تا په دا ښار کې ونه وینم له تا پیتنې پیدا کیږي له تا پیتنې جوړیږي له تا پریشانۍ و رسوایی چې دغه جوړ نو لهذا ته بند دی آینده په دې ښار کې په مدینه کې و تا ته اجازه چې دغه نست صحیح سولو خدای دې موږ سړي کې الله دې زموږ زنانې زنانې کې موږ دې الله سړي کې موږ ته دې الله رب العزت سړیتوب را نصیب کړي و زنان ته دی الله رب العزت زنان توب ور نصیب او کدی د ناری نو چمنه کی هغه جوګر په بشو کړی دی هغه سکیچر ګټون د ناری نو راغل دی هغه په بشو کړی دی هغه په غاړه کې د مپلر چولې دی د الله رسول لعنت ویل دی د اسمان ټول پرشتي لعنت وای ته د ناری نو ګټون ہے کچیری د ناری نو سره سیندلان بد سی جاو بد خبره که یو سړی د خپل کوروالا یا د لور چوټ یا د بچانو زمشتې د لونو چوټ دی هغه مش په بشو کو بد سی جاو تولی بدنی سیر نو گور خبر بدانی یک طرف خبر بنا سرکو که زه دخپل کوروالا یا دا بید دیر معاپی یا تانسو دخپل کوروالا یا سندلان را واخلا یا دا دی چپلی را واخلا چپلکی را واخلا پپشو که دا بدا خبر دا ور بدا خبر دا سرکو بدی سیر نو خوری تولی بدنی سیر چی دا ناری نو گوتونی پپشو کری الان که دا زنانو دا پار خپل شیانستا نو چې دلته دا منې چې نارینه د ښځې چوټ په پښو کې بده خبره ده بده خبره خو نه تی یا بوله یا نه بوله سړی بد سیږي نو دلته ته ویل بده نه سیږي الله رسول الله لعنت باندې ویلی قطعا بیا نه کوي صحیح سلو الله دې موږ سړی کې الله دې موږ د رښتیا او سړی کې دا یو خبره سوله چې څه به کوي هر ورځ به د بیشتانو سره تعلق نه ساتي چې ته بیشتان دی بل کار کړی سره نه او دوی نعمت یو ډېر لوی نعمت دی بل خبره دا ده د الله رسول فرمایي او یبول فی مغتسل رواه ابن ماجه د الله رسول فرمای تاسو به څنګه کوي تاسو به چې په کومه غسل خانه کې غسل کوي نو الته به تاسو بول نه کوي په غسل خانه کې به بول نه کوي دا خبره د هغه وخت خبره ده لکه زمشتي ساراوی راواخله یا زمشتي په خوانی کورونه راواخله یا ډیر کورونه دا رقم ستا چې خالص غسل خانه ده الته باتروم ځان ته بل دی کچیر دا شو چې و غسل خانه دا غسل خانه د لمبی دو دا د اسه ځی ځان ته دی او الته بیا د بی د ډیره معافی د بولو ځی ځان ته دی نو بیا که د بولو په ځی کې بولی وسی هیڅ مشکل نه دی پریشانی نه دا کچیر غسل خانه دا شو چې خالی د غسل یا د او د اسه د پاره وا یا د ازمشتي زنانی الته کپڑے پکې پرینځي نو د الله رسول فرمای دلته به ته چی شنه کې دلته بولی مکه او د ابو داود حدیث دی پیغمبر علی صلوات و سلام فرمای په تاسو کې به یو سړی هر گیز اټس کله یو وخت هم دا کار مکوي چې تاسو په حمام کې بولې وکي حمام د حمام ځای دی الته سړی د لمبې دوه ځای دی الته د غسل کولو ځای دی بولې بنا کوي ولی د الله رسول فرمای فإن عامة الوسواس منه عام د وسوسې بیماری چې دغه د خبر جوړیږي
د وسوسې بيماري هغه له دې شانه جوړیږي. اوس یو سړی دی چې هغه غسل خانه ده را ولاړ شو، بیا د بیمه وړې بولې وکړي چې وی کړې اوس دی غسل کوي، نو خامخا به دته څاڅکي ورغورځي. اوس د ده فکر لري چې یاره دا دیوال کېدلې سي مردار وو، دا مځکه کېدلې سي مردار وه، دغسې مطلب دا چوټي کېدلې سي مردارې دي، دا کومه چوکۍ چې زه ورباندې ناست یم کېدلی سي دغه مرداره یې، بیا کېدلی سي کله کله سړی کپړې بدلوي، کمیس جنیله سي، بنین جنیله سي، دغسې خولۍ جنیله سي، بل شی جنیله سي. اوس څه چم کوي؟ اوس خدای پریشان سو چې یار دلته خو له ما بولې وسوي، او اوس دلته زما څه کمیس ایله سلو، هغه دا دې لږ خاشه نوم سلو، یا دغسې مطلب دا دی چې ما نورې اوبه پر ځان اچولې، اوبه ما ته راوغورځېدلې. اوس دی هغه کنفیوز سي چې یاره دا دینی چې زما کالی مردار شوي، دینی زما کپڑے مردار شوي، دینی زما بدن مردار شوي. د دې ځای څخه د وسوسې بیماری شروع کیږي، چې د وسوسې بیماری شروع شوله بیا پای چیش دی، بیا دی را ولاړ شي وهر اوداسه ته چې دی اوداس کوي پنځو سواره لاسونه پرینځي، پرینځول دیواله لر لاس نور وړي، دروازې لر لاس نور وړي، پردې لر لاس نور وړي. ولې نور وړي؟ وای وای یاره دې پردې سره د خلکو لاسونه نښتې دي، یار دې دروازې سره د خلکو لاسونه نشته دي، د دې دیواله سره د خلکو لاسونه نشته دي. بیا لاسونه دا رقم نیولې، بیا یو وار نه پنځوس واره پرینځي، تورتوای نو تا خو دوه واره پرینځول. بیا دی وای وای یار دې نه چې نه سپاسوي، دا د وسوسې بیماری ده، چې وسوسه ورولوېدل بیا پر مانځه ولاړې را ولاړ سي، سلام وګرځي بیرته راشي د سره اودس وکي، چې اودس یې وکړي ولاړې پر مانځه ودرېدي چې لمونځ وکړي بیرته راشي د سره بیا لمونځ وکړي، بیا یو رکعت کړی دي بیا سلام وګرځي. دا محمد رسول الله مبارک فرمایي چې تاسو په غسل خانو کې بولې مه کوئ، که ګر سره د وسوسې بیماری د مابین ځو باسي هم انسانیت دا نه دی. د انسان او د حیوان په مابین کې به هیڅ فرق یې وو، د انسان او د حیوان په مابین کې به هیڅ فرق یې، چې پر کوم ځای باندې زه اودس کوم هلته به بولې سړی ولیکئ، چې کوم ځای د ناستې دی هلته به سړی بولې ولیکئ، کوم سړی کوم ځای د غسل دی هلته به سړی بولې ولیکئ. نو لهذا د الله رسول فرمایي عام د وسوسې بیماری له دې ځایه پیدا کیږي. اوس د وسوسې بیماری د پاره که یو سړی په غور د ازما خبره اوري و چاته د وسوسې بیماری ولوېدلې ده، د الله رسول لره به څوک رالی چې یا رسول الله زه داسې سم چې مطلب زه په لمانځه کې خطا سم یا په اوداسه کې، که چیرې ستا اول وار دی په اوداسه کې خطا سولې پروا نه لري ورسره بل اوداس وکړه، که ستا اول وار دی په لمانځه کې خطا سولې پروا نه لري سلام وګرځو د سره لمونځ وکړه، او که هر سات کوي و تا ته دا خبره در پیښیږي، نو شیطان ستا په دماغ کې دا خبره دراچی تا درې رکعته وکړو څلور دې نه دي کړي او حال دا دی تا څلور کړي دي، اوس په څه چم کوي؟ هغه یو حدیث کې راځي پیغمبر اسلام فرمایي به شیطان ته ورته زه نن درې رکعته کوم، شیطان ته زنن درې رکعات کوم، نو خدای ته وسوسه در واچوله، ستا څلرم رکعات دی ویا دریم رکعات، ستا دریم رکعات دی ویا څلرم رکعات. اوس چې شیطان و تا ته څنګه وسوسه در واچوله چې ستا څلور رکعات دا تا درې وکړلو، تا نن زه درې کوم، تا څلور رکعات کول دا خو دې درې وکړ، تا زنن درې کوم، زه څلور کوم. دا محمد رسول الله مبارک فرمایي دا د شیطان جواب دی. او بیا که چیرې بله خبره دا ده، یو سړی د وسوسې بیماری لري، د وسوسې بیماری دپاره دا خبره ده چې تا ته چا ویلي دي چې د دې دیواله سره د چا لاس لګېدلی دی هغه مردار دی، تا ته چا ویلي دروازې او د پردې سره د چا لاس لګېدلی دی هغه مردار دی. نو چې تا ته شریعت دا خبره در وښوه چې دا مردار نه دی، بیا تا ته څه در پېښه ده؟ تا ته څه در پېښه ده؟ او بیا بله خبره دا ده چې دا کوم سړی زما مجلس اوري، مثلا اوس دا مجلس دا دی تره ولاړ سه یو واره د لاسونه پرینځول، بیا د پرینځول دی درې واره بعد بس خبره پرېږ د وځې بلانه پرینځول، په درې واره کې لاس وچ نه پاتېږي، پښه وچه نه پاتېږي، چهره وچه نه پاتېږي. بس دا هغه ووایه چې زما لاس پښه وسوه، که څوم ستا په زړه کې دا خبره ده چې یاره زما په خیال سره به داسې دغه خبره چې ته وا زما په خیال سره زما به بدن وچ پاته سوی، لاس وچ پاته سوی، پښه وچه، که یو واره ده بیا خو ورسه ویکه، او که هر سات کوي ده بس وزه دغسې لمونځ کوم ګرځه دغه که زما لاس وچ پاته سوی دی په دا وچ لاس باندې لمونځ کوم، که پښه وچه پاته سوی دی په دا وچه پښه باندې لمونځ کوم. دا څه وجه ده؟ وجه دا ده چې انسان دومره پریشان شي، دومره مطلب طبیعت و مزاج یې واوړي، دومره د وسوسو خبرې ورولویږي چې آخر بیا و اوداسه ته اودس نه وایي. نو لهذا د الله رسول فرمایي څه وکي؟ نها ایم تشط احدنا کل یوم، یعنی پیغمبر علیه السلام موږ منه کړي، او صحابي فرمایي چې تاسو به هر ورځ سرونه نه ژمنځوي، کله کله کوه
بالکل یې کوي، ورځ نه بله ورځ یې کوه، دوې درې ورځې بعد یې کوه. او یبول فی مغتسل، بله خبره دا ده چې تاسو به څه نه کوئ، تاسو به په غسلخانه کې په حمام کې بولې نه کوئ. که تاسو په غسلخانه او په حمام کې بولې شروع کې، نو فإن عامة الوسواس منه، عام د وسوسې بیماری چې د هغه له دغه خبرو څخه ده، رواه ابو داود. اوس خبره دا ده عزیزانو، زما استاد لپاره خو حجت هغه دی چې محمد رسول الله مبارک وفرمایي، نه زه حجت یم نه ته حجت یې، دلیل یې چې بس ما څه وویل یا تا څه وویل. یا د الله رسول چې ما تا ته خبره وکړه، په هغه کې نه دویمه ځایېږي نه د دویمې گنجایش شته، نه د دویمې گنجایش به پکې پرېږدو. که مې پرېښول د ایمان خطره ده، د اسلام خطره ده، د کلمې خطره ده. دا زما استاد چې کوم دین و دا الله رسول چې کوم راته ملاو شوی دی قرآن، نو ګویا بیا په هغه کې شک و شبه چې د هغه پیدا کېږي. نو په دې وجه پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې تاسو به څه کوئ، تاسو به دا نه کوئ چې راولاړ سئ تاسو په غسلخانو کې بولي چې دی هغه کوئ. الله دې موږ وساتي، الله دې موږ توفیق راکړي چې موږ د پیغمبر علیه السلام ټولې خبرې عملي کړو. هغه یوه خبره ما درته وکړه، که یو سړی په غسلخانه کې لمبېږي، بولې مولې نه دي کړي، بس عام بدن صفا دی، نو اوس د ده څه قمیص ایله سو، تولیه ایله سوه، بنین ایله سو، نن څو پروا نه لري، نه مردارېږي. او که چیرې بیا مطلب د بولې کړي ولې، اوس خدای په خپله وایي چې دا ګوره څنګه سولې، خامخا اوس دی پریشان اوسه، کمیس د سره پرینځه نه وي، کمیس دی تولیه پرینځه، بنین پرینځه، هغه پاجامه پرینځه، څونه پریشانی ده، ولې پریشانی ده؟ وجه دا ده موږ د محمد رسول الله خبره نظر اندازه کړله، موږ شاته وغورځوله او موږ ته دا مشکل را پیښ شو. خیر، الله دې ویل اورېدل قبول منظور وګرځي. الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم مبارک صلی الله علیه وسلم طریقې را نصیب کړي. الله دې د بدمرغۍ وساتي، الله دې د بدقسمتۍ وساتي، الله رب العزت د بېایمانۍ وساتي، الله رب العزت هغه ژوند را نصیب کړي چې الله پر راضي کېږي، رسول پر راضي کېږي، جنت په ملاویږي، د جهنم سړی بچاویږي. خیر، الله دې ویل اورېدل قبول منظور وګرځي. الله دې پر دې تور مرګ راکړي چې موږ مرو. دا وایي لا اله الا الله محمد رسول.